ورکو خو د هغې نه مخکې زه د کویټې سره تعلق لرونکي نامتو شاعر ملګري نسیم مندوخیل صاحب ته خواست کوم چې راشي او تاسو ته خپل شعرونه واورئ. نسیم مندوخیل صاحب. مایک زه صحیح دی. مننه ډېره تر ټولو مخه محترم افکار صاحب، عبدالحمید زاهد صاحب او ملګری سردار یوسفزی صاحب یو کال پس شاکر زیشان موږ یو ځای کوو. نو مننه کوم د شاکر زیشان صاحب چې دا غونډه چې دوی ثقافتي جوړه کړې ده ادبي هم شوه او زموږ د مشرانو په راتګ باندې ادبي شوه. یو نظم دی عنوان یې دی زی چې باباګانو ته جرګه شو. افکار صاحب وی زموږ خاوره جنتي ده، زموږ وینه غیرتي ده، قدرت موږ له ده راکړې بې د میو تل مستي ده او زموږ غرونه دي د زرو هر یو کاڼی د مرمرو شنې چینې او ګودرونه دنګ چینار او نشترونه او د ځوانانو اتڼونه هم د پیغلو کتارونه او وی خوږې خوږې خبرې لور په لور خوږې سندرې اوس خوره پرې خاموشي ده. زموږ خاوره جنتي ده او موږ د امن پیرویان یو، د میرویس نیکه بچیان یو. سترګې پش کړو میلمه ته، مینه ورکړو همسایه ته او نه په چا پسې یو تللي نه د خپلو جنګېدلي. خو بیا هم زموږ وطن ته و د ښکلي شان چمن ته غلم راسي له هر لوره، شپه کړي جوړه په موږ توره او رباب وباسي له شوره، نغمې ختمې کړي په زوره. اوس خوره پرې خاموشي ده، زموږ خاوره جنتي ده او اوس خو ویر دی او ماتم دی، د هر لوره پرې ستم دی، هره سترګه کې هم نم دی، له هر چا نه ورک صنم دی او نه مو مشر سلامت دی نه مو کشر سلامت دی، نه مو مشر سلامت دی نه مو کشر سلامت دی. هره پیغله بې جانانه شي وچا ته اوس ګویانه او تکه توره مایوسي ده، زموږ خاوره جنتي ده. زموږ خاوره جنتي ده او زی چې زو عالم اروا ته، زی چې زو عالم اروا ته، خپل واري او بابا ته، ابدالي بابا ته وایو، ننګیالي بابا ته وایو، خوشحال خان ویښوړ له خوبه، فرو خان ویښوړ له خوبه او د میرویس نیکه اوښکو ته، د فقیرې پیو پښو ته، صمد خان بابا شهید ته، باچا خان بابا شهید ته، دریا خان بابا ته لاړ شو او په مونږ څنګ خانه جنګي ده، زموږ خاوره جنتي ده او باباګان سره جرګه کړو، خپل کان ته یې جوګه کړو. ستا بچی لاس او ګریوان دي، دوی د خپلو دشمنان دي، ماشومان مو راته وژني، ټول ګلان مو راته وژني، هر څه شته اختیار مو نشته، هغه زوړ وقار مو نشته، چا زمرد دې رانه وړي، چا سره زر له مانه وړي او څوک اوبه مو رانه یوسي، څوک کویله مو رانه یوسي. افکار صاحب او ستا بچی مزدور د بل دی، مسافر د کوره بد تل دی، یو بې کوره په خپل کور کې، یو بې کوره په خپل کور کې سوځو تل په دغه اور کې، د دردونو باچایي ده، زموږ خاوره جنتي ده او ګوادره تر کاژغره، ښکلې لار تر پېښوره او زما حق زما له کوره رانه وړې په زوره، رانه وړې په زوره. راشي راشي باباګانو، راشي راشي مشرانو، خپل بچي دې را بیدار کړي، ټول بچي په سمه لار کړي. مونږ هریان یو چا ته لاړ شو، پریشان یو چا ته لاړ شو، ورته وایي زیاتې بس کړئ، د نفاق پړه بس کړئ او زور مو شته هم په لاسو کې، یا مو عقل په ذهنو کې، د خپل کام چاره مو وکړئ، د انجام چاره مو وکړئ. مننه په درناوي. جغرافیه او تاریخ وګوره، داغدار نه یم، ستا په نسبت خبر چې ولې وفادار نه یم، ټوپک مې جوړه مجبوري د قلم څنګه